سلامونه دا لندن دی د بی بی سی پښتو ټلویزیون زه سنا صفیم د نن له مهمو پیښو سره سوریه سره پر پوله ترکیه د روسیې جنگی جت راغورځولی مسکو یې نه مني چې الوتکه یې د ترکیې هوایي حریم ته ننوتې وه آیا تش بمونه به اسلامي دولت نومېډله ماته کړي فرانسوی ولسمشر پرې امریکا ته خبرو ته تللی موږ داعش باندې د بمباریو اغېز وینو او هوجمنه لوبغاړی کابل کې د اولمپیک لوبو لپاره په چمتووالي بوخته تهمینه کوهستانۍ وینو چې هیلې او ستونزې یادوي ستړي مشئ ترکیه پر سوریه د روسیې سوایي څلرویشت جنګي الوتکه راغورځولې ده ترکی پاوز وایي دوو اف شپاړس جنګي جټونو یې دا کار له هغه وروسته وکړ چې سوریه سره پر پوله یې روسۍ الوتکه هوایي حریم ته ننوته دوی وایي په پنځو دقیقو کې یې روسۍ الوتکې ته لس خبرداری ورکړل مسکو یې نه مني چې الوتکه یې ترکی هوایي حریم ته ننوتې د روسیې دفاع وزارت وایي الوتکه یې له ځمکې ویشتل شوې نه له هوا لکه په دې ویډیو کې چې ګورئ ښکاري چې پر غونډۍ له ټکرېدو وړاندې پر جټ اور بل دی دوه پیلوټان ترې په پراشوټ ووتل خو ناتایج شوي رپوټونه وایي یو یې په سوریه کې حکومت مخالفو ترکمن ځواکونو نیولی دی امریکا پر نړیوال ائتلاف غږ کړی چې د اسلامي دولت نومې ډلې پر ضد هلې ځلې ډېرې کړي فرانسوی ولسمشر فرانسوا اولاند واشنګټن کې له ولسمشر اوباما سره ګوري چې پر داعش او سوریې وغږېږي د برېټانیا لومړی وزیر ډیوډ کامرن بیا وایي په څو ورځو کې به پارلمان ته وایي چې هوایي بریدونه له عراق پرته سوریې ته هم وغځوي دې رپوټ کې د هوایي بریدونو اغېز لیدل شوی دی د تیر کال اګست کې د ائتلافي ځواکونو بمباریو له پیل راهیسې په عراق او سوریه کې 3301 نوي بمباری شوي دي او اسلامي دولت نومې ډله لا تر اوسه کلکه پر خپل ځای ده نو پوښتنه دا ده چې د ائتلاف هوایي بریدونو په رښتیا هم کار ورکړی دی دوی هود او کله د کسات اخیستو څرګندونه کوي خو له دې ورتیر بیا خبره د څه ده په پای کې که موخه د اسلامي دولت تر ولکې لاندې سیمو بیرته نیول وي نو ځمکنی ځواک باید واستول شي د اسلامي دولت ډلې ولکه د سوریې او عراق لرو بر پر کلیو ښارګوټو او ښارونو خپره ده یو یې هم د عراق موصل دی د ملکي وګړو شتوالي له امله موصل د ډیرو هوایي بریدونو ګزار نه دی ګاللی بل ښار سوریه کې رقه دی چې څو ځله پرې ګزارونه شوي دي یولس ورځې مخکې همدا ښار و چې محمد اموازي پکې د امریکا یوې بی پیلوټ الوتکې له لورې په نښه او ووژل شو ستونزه دا ده چې هوایي بریدونه له هغه څه چې پوځ یې تکل لري کروالی کم دی تېر اونۍ چې روسیو او سوریو الوتکو پر رقه بمباری وکړې د اسلامي دولت ضد مقاومت یوه کارکوونکي وویل دا د وچ او لانده ترمنځ په بشپړ ډول بې توپیره بمباری وي روسیو او حکومتي جنگي الوتکو په رقه کې هیڅ اسلامي دولت په نښه کړی نه وو ټول بریدونه یې پر ملکیانو وو چې ډېره ټول وژنه یې وکړه لکه چاورې هوایي بریدونه د کار بشپړتیا نه ده پر مځکه باید ځواکونه هم پلی شي خو د چا سرتیری که پیل کې د پایلو له سیاست سره چلند ونه شي بمباری په خپله تر ډیره داسې ښیي چې د اسلامي دولت تر شا خلک راغونډ کړي او آن ښایي د معکوسو پایلو اغېز ولري نو که برېټانیا د سوریې له بمباری سره مله شي نو څه به کیږي دې ته په کتو چې روسیا فرانسه او امریکا له وړاندې هوایي ګزارونه کوي ښایي ډیره مرسته ونه کړي خو یوه ونډه چې برېټانیا یې اخیستی شي د دې ډاډ ده چې له هوایي بریدونو وروسته به یو روښانه اوږدمهاله پلان پلی کیږي او سم د نړۍ ځینې نور مهم خبرونه د افغانستان د ننګرهار پاچین ولسوالۍ کې ځایي خلک وایي د داعش وسلوالو زیارتونه او قبرونه نړولي دي داعش له خلکو غوښتي چې پر قبرونو جنډې هم ونه دروي دا چین ولسوال بی بی سي ته وویل په نړول شوو قبرونو کې ځینې د یوې پیړۍ پخوا وو د امریکا د بهرنیو چارو وزیر جان کیری نن بیت المقدس او رام الله ته ځي چې اسرایلی او فلسطینی مشرانو سره په دې وروستیو کې د تاوتریخوالي پر حل وغږېږي تېرو دوو میاشتو کې دوه نوي فلسطینیان او ولس اسرایلیان وژل شوي دي له فلسطینۍ غاړې مرکچي صاحب ارقات وویل که یې پاخه وړاندیزونه ونه لیدل نو فلسطینیان ښایي له اسرایلو سره په امنیتي برخه کې خپله همکاري ودروي
بانکاک کې بیا په یو زیارت د بریت پر تور تورن دوه سړي نن محکمې ته وړاندې شول. د اګست په میاشت کې هغو بریدونو شل کسه وژلي وو. دواړه د چین یوغور مسلمانان دي. چارواکي وایي دا برید د انساني قاچاقیانو پر وړاندې د تایلند د سختو ګامونو په ځواب کې شوی وو. نور بیا وایي دوی د تایلند پر هغې پریکړې غوسه وو چې سل یوغوریان یې د جولای په میاشت کې چین ته لیږلي وو. یو امریکایي هلک چې په کور کې یې یو ساعت جوړ کړی وو ټولګي ته یې بیوړ او پریبندي شو، اوس له خپل ښوونځي نه د 15 میلیونو ډالرو غوښتنه کوي. احمد محمد هغه مهال پولیس ونیو چې د تگزاس په ایالت کې ښوونکي یې فکر وکړ د ده سره سم بم و. وکیل یې ادعا لري چې دې پیښې په نړۍ کې خلک پارولي او ګواښونه ورته شوي. احمد او کورنۍ یې له هغه راهیسې قطر ته کډه شوي دي. هغه توغندی چې جاپانی کمپنۍ میتسوبیشی جوړ کړی او یو مخابراتي ساتلایت لیږدوي د جاپان له سویل توغول شوی دی. که انجینران دغه هوایی بیړۍ مدار ته په څو ساعتونو کې پر وخت راولي، نو لومړی ځل به وي چې په جاپان کې جوړ یو توغندی دی یوه سوداګریز سپوږمکۍ بریالۍ فضا ته ورسوي. او ساینس پوهانو داسې یو جین د ماشو ډي ان اې سره ګډ کړی دی چې د ملاریا مخه نیسي. دوی لومړی دغه ډول دوه غوماشې جوړ کړل، بیا یې بچي وزېږېدل، نو ورته جین یې په برخه شو. دا تخنیک اوس هیلې ډېرې کړي دي چې دا میاشي به ډېر شي او وبه نه شي کولی د ملاریا ناروغي انسانانو ته ورکړي. هر کال ملاریا په نړۍ کې شاوخوا 500,000 کسان وژني. اوس هم اروپا کې د کډوالو روان کړکېچ زرګونه له مقدونیه سره د یونان پر پوله ایسار دي، ځکه ورته ویل شوي چې یوازې هغه چې په سوریه، عراق او افغانستان کې له جګړې تېښته ثابتولی شي کولی شي له پولې واوړي. د بی بی سی تامس یونانۍ غاړه کې د ایډومینې ښار ته تللی دې رپورټ کې ځینې برخې خوابدونکې وي. اروپا ته د ننوتو لاره وتړل شوه. د پاکستانیانو، بنګلادیشیانو او ګڼ شمېر ایرانیانو لپاره مزل دلته ختمیږي. موږ غواړو اروپا ته لاړ شو. جنایت کوونکي نه یو، له موږ سره واړه ماشومان دي. ایران ته ستنېدای شي؟ نه نه، که ایران ته ستانو شو موږ به ووژني. هغه لورې ته مقدونیا ده. دا د مقدونیې پولیس دي، ټوله ورځ دلته ولاړ دي. دې خواته له بېلابېلو هېوادونو نه راغلي خلک دي. دوی نه غواړي چې خپلو ټاټوبو ته ستنه شي. دا ټول خلک ایسار دي. غواړم ناوړه څه در وښیم. که مو خوا بدېږي تلویزیون ته مه ګورئ. دا خلک وایي دوی له خوړو او خبرو ډډه کوي. د دې کار لپاره څه باندې 10 کسانو خپلې خولې ګنډلې. ډېری یې ایرانیان دي، ځینې پکې بنګالیان دي. From Iran, some are from Bangladesh. د کوم ځای یې؟ Pakistan. Where are you from? تاسو د کوم ځای یاست؟ Iran. Iran. ایران ته نسته نهګی. You ever go back to Iran? No. خو د مقدونیه پولیس یوازې سوریایان، افغانان او عراقیان پیګدي. سوریه. لا سمو اسناد سره د جرمنی ته تلی شي. هغه هېواد چې زرګونه ایسار شوي خلک یې ورتګ ته لیوال دي. مقدونیا وایي خپله پوله ټینګوي. معلومه نه ده چې اروپا به د دې ناورین ختمولو ته نور څه وکړي. یو څو لنډ سپورتي خبرونه. په کرکټ کې افغانستان خپله څلور ورځنۍ لوبه له پاپو نیوګینی څخه په 201 منډو وګټله. د اصغر ستانکزي په کپتانۍ افغان لوبغاړو د 390 منډو هدف ټاکلی و، خو پاپو نیوګینی یوازې 190 منډې وکړی شوې. په شارجه کې دې لوبه کې افغان لوبغاړي وځلېدل او نندارچیانو یې هم تود هرکلی وکړ. تیره شپه د انګلستانو پریمیر لیګ لوبو کې سنډرلند کریسټل پالاس نه 1-0 وګټله. دا په روان لوبیز موسم کې له کوره د باندې د سنډرلند لومړی بری و. نن شپه ټول پام پر چمپیونز لیګ دی چې اته لوبې پکې کیږي. بارسلونا له ریئل مادرید سره له 4-0 بریا وروسته په نیو کمپ کې له روما سره مخامخ دی. نورې مهمې لوبې د ارسنال او دینامو زغرب او مکابی تل ابیب او چلسی دي.
بیا هم فوتبال، ریال مدرید ویلی پروزون کی رافائل بنیتیز یی کلب پورا ډاډ لري. دوی شنبه بارسلونا سره لوبیدل او 4-0 مات شول. د ایلاند کلب مشر فلورنتو پیریز په یو خبری کانفرنس کې وکړ، بیګا په دې اړه یو غونډه وه او شکونه هم کېدل چې بنیتیز بخای لدندې وشړل شي، خو ریال به هیله لري چې سبا په چمپیونز لیګ کې چې له شختر دونیتسک سره مخامخ دي بیرته رامخته شي. یوې مرستندوی ټولنې په یوې کمساري ناروغۍ اخته ماشوم ته موقع برابر کړ چې خپل ارمان پوره کړي. انوار الله اپریدای د سګو په یو ځانګړي ډول سرطان اخته دی. هیلې و چې د نوبل د جایزې ګټونکي د سوات ملالې یوسفزۍ وویني. دا لیدنه میک اویش فاونډیشن مرستندوی ټولنې هغه وخت ممکن کړه چې انوار الله اپریدای برمنګام ته د ملالې لیدو ته ورغوست. ملالې له انوار الله سره تر لیدو وروسته خوښي وغوله او ماشومانو ته یې په خپل پیغام کې بی بی سی ته وویل، ماشومان دی زما د ژوند نه زده کړو کې چې خپل آواز چتول د حق لپاره خبره کول دا ډیر زیات اهمیت لري په معاشره کې، او که تاسو غواړئ چې په معاشره کې مونږ ظلم ختم کړو په معاشره کې مونږ روخان خپل معاشره مونږ روخانه کړو، نو دا لپاره ضروری ده چې تاسو خپل آواز چت کړئ او تاسو مخې ته راشئ. نو ان شاء الله مونږ به تبدیلی وینو، مونږ خپل ملک چې دی هغه به روخانه وینو، خو مونږ تاسو په شانې د ماشومانو د جنکو ضرورت چې مخې ته راشي او په معاشره کې خپل کردار ادا کړي. ملالا یوسفزۍ وه. د 2012 کال اولمپیک لوبو لوبغاړی تحمینه کوهستانۍ د راتلونکي کال سیالیو ته چمتووالی کوي. وایي که دا ځل د افغانستان لخوا اولمپیک سیالیو لپاره غوره شي، له تیرو تجربو به په ګټې اخیستو وځلیږي. په کابل کې زمزمه نیازۍ د بی بی سي د سل ښځې د لړۍ لپاره له تحمینې کوهستانۍ سره وغږېده. دا ورځ یې تمرین تر بلې هرې مودې سخت شوی. د یوې نړیوالې اتلولۍ په خیال د ځغاستې ګړندي ګامونه اخلي، وایي اسانتیاوې یې کمې دي. د ځغاستې لپاره معیاري ځای نه لري، خو په لوړ هوډ لګیا ده. تحمینه 14 کاله کېږي ورزش کوي. پیل یې له باسکټباله کړی و، خو دا چې ولې یې له دې برخې ځغاستې ته راودانګل کیسه راته کوي. یک حس خودخواهی سبب شد که امروز د ځان غوښتنې حس مې لامل شو چې د ځغاستې لوبغاړی شم. کله چې د باسکټبال لوبډله کې وم، نه مې غوښتل د اتلولۍ امتیاز د ټولو په نوم شي، نو ویل مې داسې لوبه باید وکړم چې زه یوازې اوسم. کورنۍ یې ملاتړې ده، خو دا انګیري چې د ټولنې چلند ورسره توپیری دی. په افغان ټولنه کې لکه چې تحمینه فکر کوي ډېر انجونې دا ګڼي چې ګواکې څوک ورته په خسترګ نه ګوري. برخورد خانواده از حلقې اول کورنۍ مې لکه پلار، مور، ورونه، خویندې مې ټول له اوله له ما سره همغږي دي. خو د ټولنې چلند توپیر درلود. ځینو د انجونو ورزش منلی او ځینې نورې بیا نه مني، مخالفت کوي. اټکل کېږي دوه نور انجونې هم له تحمینې سره راتلونکو اولمپیک سیالیو ته نوماندې شي، خو دا وایي که بخت ورسره ملګری شي او یو ځل بیا د افغانستان په استازولۍ ولوبېږي، د 2012 کال اولمپیک سیالۍ به چې بې ګټې ترې کورته ستنه شوې وه جبران کړي. هغه مهال وروستۍ شمېره لوبغاړې شوې وه. زمزمه نیازۍ، بی بی سي، کابل. او د خبرونې د پای په شیبو کې چین کې د روباتونو نړیوال کانفرنس ته ځو. ډېر روباتونه په کې نندارې ته وړاندې شول. یوه په کې دغه انسان ته ورته روباته به چې خورا ډېر مینوال یې هم وموندل. دغه کانفرانس ته د نړۍ له بېلابېلو برخو خلک ورغلي چې په ټولنه او صنعت کې د روباتونو پر وړاندې پر ونډې وغږېږي. دا ټول د چین هغه پلان دی چې غواړي په دې ټکنالوژۍ کې هېواد د نړۍ په کچه تر ټولو مخکې کړي. نو دا خبری خبرونه مو همدلته پای ته رسیږي. زموږ دا او نور خبرونه د 24 ساعتونو لپاره زموږ پر ویبپاڼه بی بی سی پښتو ټکی کام باندې پرتی وی، چې لیدلی لوستلی او اوریدلی شئ. که غواړئ د افغانستان حالات ترڅنګ نور د نړۍ حالات ترلاسه کړئ، نو همدې پاڼې ته ورشئ او خپل د خوښې مطالب پکې ومومئ. د ژورنالیزم پوهنځی هم لرو، نو ورتلی شئ او ډېر په زړه پورې مطالب پکې شته دی چې لیدلی لوستلی او اوریدلی شئ. نو خبرونه مو همدومره، بلاغه مو سبا د اوس لپاره ښه وخت. خوشبخت.